نو په هر حالاتو کې که غم دی که پریشانی ده که مصیبت دی که سیلاب دی که تنګی ده په دې ټولو حالاتو کې خپل رب ته متوجه کیدل او دا د خپل آخرت دا نفع دپاره او د خپل آخرت د اعمالو د ذخیرې او ذریعه جوړول او د الله تعالی د طرفه د جنت د پیدا کولو امید او تمه درلول. ځکه انسان داسې دی چې په یو حالت کې به هم د خپل آخرت څخه نه غافله کیږي. که د سختۍ حالت دی، که د آسانۍ حالت دی، که د حکومت حالت دی، که د رعیت حالت دی، که د مالدارۍ حالت دی، که د مسکنت حالت دی، د الله تعالی د آخرت او د الله تعالی و حضور ته د پیښېدلو څخه به سړی په یو حالت کې نه غافله کیږي. یو روایت کې راځي چې کله د قیامت میدان جوړ سي نو بعض انسانان به الله تعالی را مخته کې د هغې په اعمالو کې به ډېر کمی، نو هغوی ته به الله تعالی وایي چې تاسو ولې زما په دین کې کمزوري کړې ده، ولې مې په اعمالو کې کمی دی؟ نو هغوی به ډېر ځله د حکومت او سلطنت بانه پیش کړي. الله په دنیا کې د مسلمانانو حکومت او په دنیا کې سلطنت او په دنیا کې دومره مصروفیت د هغې په وجه کمی راسه سوې ده. په ټوله اقوامو د عالم کې بدستی الله تعالی حضرت سلیمان علیه السلام را طلب کی او هغه سړي ته وایي چې ستا سره به لوی حکومت که به د سلیمان علیه السلام سره لوی حکومت، ستا به ډېر مصروفیت و د مځکې پر مخ که به د سلیمان علیه السلام چې د هغې حکومت پر مرغانو پر حیوانانو پر ټولو چلېدی او د هغې په ژبه باندې دا ټولو مخلوقات پوهېدل او هغې دې ټولو ته هدایت بیانوي او دا ټوله به پر لار سمول، نو بیا به هغه سړی لا جواب سي د سلیمان علیه السلام. بعضې به بیا داسې انسانانی چې هغې به په دنیا کې د اعمالو د کمی بانه د الله تعالی په حضور کې د خپلې کمزوری پیش کړي، الله زه ډېر کمزوری بنده وم او زه د بل در لاس لاندې وم، زه د بل مزدور وم او زه د بل د خبرې پابند وم او زه په جیل کې وم او زه په داسې حالاتو کې وم، یا الله زما سه په عبادت کې کمی سوی دی، نو بطور حجت بدستی په ټولو انسانیت کې الله تعالی حضرت یوسف علیه السلام را تلاشه کړي. ورته یوسف علیه السلام به ډېر ته به ډېر د خلکو در لاس لاندې وې که یوسف علیه السلام چې د هغې زندگی په جیل کې روانه او د یو غلام په شکل ده، لیکن هغې د دې زندگی سره سره زما په دین کې زما په اطاعت کې یوه زره کمی نه دی کړی، تا څنګه کمی کړی؟ نو بیا به هغه سړی هم لا جواب وي. او بعضې خلک به هغې په دنیا کې د مسکنت و د غربت بانه پیش کړي، الله زه دومره مسکین وم دومره غریب وم چې ما د عیال نه په قبر برولی نسوه او د هغې په خاطر زما سه په عباداتو کې ډېر کمی و. الله تعالی به حضرت عیسی علیه السلام را طلب کړي. حضرت عیسی علیه السلام باندې په ټولو انبیاو کې د غربت زندگی تیره سوه. ورته دې نبی ته تاسو ګورئ د دې زندگی ګورئ د دې دومره غربت او مسکنت سره دې زما په دین کې ولې کمی نه کوئ؟ بعضې انسانان به د بیمارۍ و بانه پیش کړي چې زما بیماری و زه نه جوړوم، زه د ولاړې نه وم، زه د څه نه وم، زه د څه نه وم. الله تعالی به په ټولو اقوامو د عالم کې بطور حجت حضرت ایوب علیه السلام را پیش کړي. حضرت ایوب علیه الصلات وسلام اتلس کاله په بیماری کې پروت. حضرت ایوب علیه الصلات وسلام د بدن ټول اندامونه وشړېدل سوا د ژبې او د سترګو څخه بغیر بلې ټول اندامونه ختم سو، لیکن الله تعالی ورته وایي که چیرې د بیمارۍ په وجه چا په عبادت کې غفلت کولی ایوب علیه السلام به کړی، ایوب علیه السلام ولې نه دی کړی؟ ما درته ویل که د مسکنت حالت وي، که د مصیبت حالت وي، که د غمونو حالت وي، که د حادثاتو حالت وي، که د سیلابونو حالت وي او که د نورو پریشانۍ حالت وي، د آخرت څخه په یو حالت کې باید سړی غافله نه سي. ځکه په دې بهانو باندې په دې خبرو باندې دا قیامت په میدان کې د الله په حضور کې نه سړی خلاصیږي نه سړی ځان خلاصولی سي. نو مصیبت چې راځي دا خو د الله تعالی فیصله وي او د انسان په وس کې د الله تعالی په فیصله کې بدلون هیڅ کله نه وي. نو انسان کوشش دا وکړي د انسان دانایی دی چې د دې مصیبت څخه د آخرت نفع او ګټه واخلي او دا د خپل ځان د ګناهونو چې کم څوک په ګناه کې دی زندگی په کار دا د هغې د ګناه څخه توبه وکاږي، چې کم څوک ګناه ځینې سوې ده هغې د خپل ګناه د مغفرت ذریعه وګرځي، چې دا زما د ګناهونو مغفرت الله تعالی په دې کوي چې دا مصیبت یې پر ما باندې کښېښوي، شاید زما په عمل کې کمزوري وه، الله تعالی د دې په ذریعه باندې زما د عمل صفایي کوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضور ته یو زنانه راله، بوډۍ زنانه ده او راغلې د یمن صدا. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې کښېنستله ورته یې د الله رسوله دعا راته وکړه، ډېره بیماره یم چې الله تعالی صحت راکړي.
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته دا دعا درته وکم چې الله تعالی صحت درکړي، او که دعا درته وکم چې د دین نه جوړه بعوض الله تعالی په جنت کې درکړي. که دا غواړې زه به دعا درته وکم دنیا کې به الله تعالی صحت درکړي، لیکن د دنیا زندگی ډیره مختصره ده. چې ته جوړه سې ته روغه سې نو ته به یې سورس، لیکن که چیرې دعا درته وکم چې د دې عوض الله تعالی په جنتو کې درکړي، د جنت ډیره اوږده زندگی ده، د جنت ډیر اوږده نعمتونه دي، هغه بیا ژر نه ختمیږي. هغه بوډۍ چې کله د پیغمبر علیه السلام خبره واورېدلې یو ساعت کې سا ونیوله، ورا ورته د الله رسوله دنیا اسیم تیریږي، که په ښه حالت کې دم روانه ده، که په بد حالت کې ده هم روانه ده، که څوک بادشاهانو پر هغې باندې هم تیره سوه، که څوک ګدایانو پر هغې باندې هم تیره سوه، که د چا روغ صحتونو هغې باندې هم تیره سوه، که څوک په بیماری کې و پر هغې هم تیره سوه. نو ورته د دنیا زندگی تیره ده، بس دعا راته وکړه چې الله تعالی د دې نعمتونو بدله، د دې بیماریو بدله د جنت د نعمتونو په شکل راکړي. نو پیغمبر علیه السلام بیا هغې ته د جنت دعا کوي.